د اصلاحاتو خبرونه قدرمنو لیدونکو د دیونه خبرونه ته مو زه احمد جاوید صدیقی هرکلای کوم. هیله ده چې تر پام مو ملتیا وکړئ. په دې خبرونه کې د هیواد له تکړه لیکوال او خبریال ښاغلي ګل رحمان رحمانی سره مرکه لرو او له هغې وروسته به یوه لنډه تمثیلي ټوټه تاسو ته وړاندې شي. د اصلاحاتو خپرونې قدرمنو کتونکو سلام، زموږ د دې اونۍ بحث ته ښه راغلاست. په دې بحث کې د اصلاحاتو په راوستو کې د رسنیو په ونډې د هیواد له تکړه لیکوال او خبریال ښاغلي ګل رحمان رحمانی سره خبرې لرو چې په ګډه به دغه بحث تعقیب کړو. رحمانی صاحب ستړي مشئ، په خیر راغلئ. ډېره مننه صدیقي صاحب، زه هم لومړی تاسو ته او بیا د اصلاحاتو خپرونې ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم او خوښ یم چې له تاسو سره په خپرونه کې یم. مننه رحمانی صاحب. لکه څنګه چې تاسو په جریان کې د افغانستان نوي حکومت د اصلاحاتو په برخه کې ځینې ګامونه اوچت کړي دي، ستاسو لانده د افغانستان نوی حکومت باید په کومو برخو کې د اصلاحاتو راوستو ته لومړیتوب ورکړي؟ ډېره مننه. اصلاحات د پرمختللو حکومتونو یا قوه د نوماندو غوره حکومتونو او تر ډیره د ولسي حکومتونو چې ولس ته نږدې وي او د ولس لپاره کار کوي یوه غوره ځانګړتیا ده. د اکثره حکومتونو د بریا یو راز دا دی چې دوی اصلاحات د خپلې ټولنې هغه واقعیتونو او نیتونو ته په پام سره رامنځته کړي دي او د هغوی لومړیتوبونه یې په پام کې نیولي دي، یا په دې معنی چې د اصلاحات د حکومتونو د جوړښت لپاره او همداسې د پایښت لپاره اساسي او مهم شرطونه دي. خو دا بیا په خپل اصل کې ځینې لومړیتوبونه هم لري چې وروسته والی مخکې والی پکې راځي، خو د اوسنیو شرایطو د افغانستان حالات ته چې ګورو، زما له نظره تر ټولو مهمه خبره د معرف او تحصیلاتو برخه ده، ځکه چې موږ هغه ټولنه کې یو چې تقریبا اوس د جګړې له منځه راوځي او د یویشتمې پیړۍ غوښتنو او ستونزو او مشکلاتو ته په پام سره د سیمې یا د ګاونډیو هیوادونو په منځ کې چې یعنې پرمختللي دي، هم د اصلاحاتو له نظره تر موږ ښه دي یا به ښه په ډېرو برخو کې ښه نه وي، حرکت کوي. نو د دې لپاره چې له یوې مخې دغه سیالي پوره شوي او له بلې خوا د حکومت دغه کارونه زر سمره ورکړي، تر ټولو مهمه برخه معرف ده. معرف تاسو ته معلومه ده که هم په تیرو څو کلونو کې یا یوه لسیزه او څه باندې دریو کلونو کې یعنې پرمختګونه شوي دي، د کمیت له لحاظه ډېر شوي، کیفیت په برخه کې به هم څه وي، خو ولې بیا هم اصلاحات زیات مهم دي. هغه تر ټولو مهمه برخه اداري برخه ده. همدغسې د تحصیلاتو سیستم دی چې هلته تدریسي سیستم بیا تر ټولو مهمه ونډه پکې لري. تاسو که همدا اوس وګورئ چې ډېر زاړه تدریسي نصابونه پکې رامنځته شوي دي، نوي شوي به مي، خو بلې اکثریت یې وایي، موږ په اکثریت باندې حساب کو، هغه تر ډېره پورې زاړه دي. یعنې همدا اوس هلته د چپټرونو سیستم دی چې فکر کوم دا اوس ډېر داسې معاصر سیستم نه دی. کله چې لیکچر من سره دي، سیمینارونه او نور سیستمونه رامنځته کېږي، هلته اړینه ده چې په هغه موادو کې هم نوایوالی راشي. داسې نه وي چې مثلا یا نوم ور بدل شي، عنوان ور بدل شي، راتلونکی کال نوي ټولګي ته ورکړل شي، خو خبره هماغه زړه وي. یعنې د دې چکول او د استادانو لپاره د سیمینارونو او د ظرفیتونو لوړول، حتی تحصیلاتو درجې لوړول، دا تر ټولو مهمې دي. همدغسې هغه د زده کوونکو ذهنیت نه پوهه ارزونه او د هغوی د استعدادونو څخه په ښه ډول ونډه اخیستنه، ځکه چې دا څلور کلنه دوره دومره نه ده، دا یو وسیله ده. خو په دې برخه کې باید د همدغه اصلاحاتو له لارې د هغوی استعدادونه وروزل شي، په ښه بڼه درک شي، او په هغه برخه کې چې دی زیاته وړتیا لري، د هغې نه یو شخصیت جوړ کړي، ټولنې ته یې وړاندې کړي، ځکه چې د خپله په راتلونکي کې د دولت په ادارو کې جذبېږي، هغوی ته کار سپارل کېږي او د هغې نه د کار تمه کېږي. نو ځکه دا مهمه برخه ده. ځینې ځوانان له زده کړو له لوړو زده کړو وروسته فارغېږي هم، خو بیا هم حتی په لیک او لوست کې مشکل لري. همدغه سیستم همدا ده. یعنې که په بله اصطلاح کې ووایو، یعنې د فراغت نه وروسته هم بېسواده. یویشتمه پیړۍ کې بېسوادي یوازې دا نه ده چې ته دې مثلا لیک لوست ونه شې کړی، په یویشتمه پیړۍ کې بېسوادي دا ده چې ته د انټرنیټ او د کمپیوټر له ژبې سره ناشنایي ونه لرې. یعنې ته دې په دغه معاصره ټکنالوژۍ باندې بلد نه یې، ځکه چې په ښه حکومتولۍ کې دا او اصلاحاتو کې دا تر ټولو مهمه ونډه لري. که څه هم په د دې نه یا که ووایي مثلا غیر الکترونیکي اداري سیستمونه که څه هم تر یو حده په افغانستان کې یا په سنتي ټولنو کې بریالي وي، خو ولې موږ د دې نه انکار نه شو که د دې سره مخامخ یو، د دې سره باید موازي مزل وکړو. نو اکثر ځوانان چې د بیکاره پاتې کېږي یا مثلا دوی یا ستاسو په اصطلاح چې ویل بېسواده پاتې کېږي، یوازینی علت یې دا دی چې په دې کې به تر ډېره سړی هغه ادارې یا اړوند هغه هم سړی نه شي ملامتولی، خو خپله په دې کې د ځوانانو هم یو څه ټنبلي او سستي ده، ځکه چې د افغانستان د اساسي قانون له مخې تر لیسانس پورې زده کړې وړیا دي.
په دوی کوم مصرف نه راځي. دلته خپله په محصل پورې اړه لري چې دی باید هغه څه چې مثلا راتلونکي کې دی ورسره مخ کیږي هغه حاصل کړي، زده یې کړي، او یو خلاق او یو حسان محصل یوازې د سند دپاره زده کړه ونه کړي. نو اکثره په دغه برخه کې کېږي زه نیمګړتیا او ستونزه په محصلو نه اچوم، ولې په سیستم کې هم باید د هغوی دپاره ځینې اصلاحات او ځینې داسې ګټور پروګرامونه ځای پر ځای شي چې یوازې هغوی په هغه تحصیلي سیستم یا چپټر او هغه تدریسي نصاب کې محدود نه وي. یعنې د دې نه پرته هم د دوی د مهارتونو نو د روزلو د دوی د استعدادونو د روزلو لپاره چې راتلونکي اداره کې هغه په درد ورته وخوري یا مثلا کار ورنه واخیستل شي باید ولري او ورکړل شي. یعنی رحمان صاحب تاسو په دې ټینګار کوي چې په دې برخه کې خپله محصلین ګرم دي او باید دوی خپله خپله وړتیا، زه وایم چې 50% پر محصلینو پورې اړه لري او 50% خپله په تحصیلات ادارو پورې اړه، تحصیلاتي ادارو سیستم پورې اړه لري. خو تر ټولو مهمه خپله د محصل هڅه او غوښتنه ده چې دی باید د دغه کارونو سره یو حسان محصل یوازې د سند محصل نه وي چې هغه موازي ډول حرکت ورسره وکړی شي، ځکه که دی غوښتنه ونه کړي، دی هڅه ونه کړي، اړوند ادارې نه مجبوریږي چې هغه خپل سیستم اصلاح کړي. دوی د اصلاحاتو لپاره مهمه غوښتنه د دوی ده، ځکه چې د هغوی غوښتنو او د هغوی ستونزو ته په پام سره اصلاحات راشي هغه بیا ډېر اغېزمن وي. یو چوکاټ نه وي چې تیار جوړ شوی هغه پکې ور واچول شي، هغه چوکاټ د غوښتنو او د انتقادونو په چوکاټ کې جوړیږي او بالاخره هم ادارې ورنه ګټه وړي او هم یو ښه محصل موږ ټولنې ته وړاندې کولی شو. مننه رازو. بل بحث ته هغه د رسنیو بحث دی، لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ رسنۍ په اوسمهال کې حکومتونو کې ډېره مهمه رول لوبولی شي، او اوسمهال ځینې خلک دا وایي چې رسنۍ څلورمه قوه ګڼي که نه. د اصلاحاتو په راوستو کې رسنۍ څه ونډه لري؟ ډیره مننه او ښه پوښتنه ده. اصلا لکه څرنګه چې رسنۍ په نورو ټولنیزو پرمختګونو کې مهم اغیز لري او تاسو ورته د څلورمې قوې اشاره وکړه او د ځم تاییدومه چې د حکومتونو په اصلاح او د حکومتونو په پرمختګ او حتی د غوره حکومتونو په رامنځته کولو کې ډیر اغیزمنه ونډه لري. تاسو که دغه د عرب بهار ته وګورئ یا د هغې نه وروسته پیښو ته وګورئ، په دې کې رسنیو ډېره زیاته ونډه درلوده په اصلاحاتو کې. یعنې هلته خلک دې حته رارسېدلي وو چې د ناسمو حکومتونو یا د ناسمو حکومتوالیو څخه په ساده یا اصلیسي اصطلاح کې وایي پوزې ته راغلي وو. د همغه په سبب رسنیو هغه خپل ټولنیز نقش یا رول ترسره کړ، نوي حکومتونه رامنځته شول. دا چې څنګه دي هغه زموږ موضوع نه ده، خو خبره دا ده چې د رسنیو رول یو لاس و پکې او ډېر بارز رول و پکې. او بله خبره د افغانستان د تاسو وګورئ چې د ګڼو پرمختګونو تر څنګ اوس زیاتې رسنۍ رامنځته شوې. دا چې د کیفیت لاړ خبر څنګه یې هغه بله خبره ده، خو ولې د کمیت په لحاظ موږ په هر ولایت کې ځایي رسنۍ لرو چې دا کولی شي هلته په هغه محلي حکومتونو باندې څار وکړي، د هغوی په کړنو باندې نیوکې وکړي، انتقادونه وکړي، البته د ژورنالیزم اصولو او مسلکي اصولو ته په پام سره. نو په دې لحاظ موږ ویلی شو چې رسنۍ د ولس غږ دی، یا څه چې خپروي، یا مثلا په څه باندې چې دوی کار کوي په هغې کې طبعا د ولس یوه غوښتنه یوه هیله شامله ده. نو که چېرته دوی څه خپروي یا مثلا دوی څه نشروي یا په دولت باندې انتقاد کوي، د هغې تر څنګ د سمون یا د اصلاحاتو یو وړاندیز هم ولري او مشورتي اړخ هم ولري، نو هم به اصلاحات پکې اغېزمنوي او هم دوی چې څه کوي وړاندې کوي څه تولیدوي هغه به هم د ولس په ګټه وي او پایله به یې درلودلي. ځکه د ژورنالیزم یوه تر ټولو هغه خوندوره شیبه زه دا ورته وایم، کله چې ته په یو څه باندې راپور جوړی یا مثلا څه تولید لرې، د هغې نه وروسته په بخ کې سمون راشي، نو ژورنالیست په هغه وخت کې ډېر ښه احساس په دې کوي چې د ده کار یوې نتیجې ته ورسېدلو. نو دی چې کوم کار کوي باید د نتیجې په موخه یې ونه کړي، یوازې د ستونزو راسپړل یا مثلا په هر څه باندې بې ځایه نیوکه کول یا مثلا یوازې منفیګرا سیاست درلودل یا مثلا دریځ درلودل دا ډېر په درد نه خوري. ځکه مهمه خبره اصلاحات دي چې دی یو څه کوي د اصلاحاتو لپاره یې کوي، د سمون لپاره یې کوي چې په واقعي ډول هغه مسؤولین یا هغه ادارې د برخې ته متوجه کړي چې تر څو اصلاحات راولي او تر هغه یې پرېنږدي چې څو اصلاحات راولي، تعقیب یې کړي باید. مننه رحماني صاحب. بل بحث دا دی چې اوسمهال د غږیزو انځوریزو او چاپي رسنیو تر څنګ ټولنیزو رسنیو هم رامنځته شوي دي. ستاسو لاندې د ټولنیزو رسنیو او خواله رسنیو په رامنځته کېدو کې دغه زمینه البته دا ډیره مهمه خبره ده. په دې چې اوسمهال د ټولنیزو رسنیو یا د خواله شبکو دور او عصر دی، تاسو ګورئ چې اوس په افغانستان کې فیسبوک دی، ټویټر دی، یا همدغسې نورې ګڼې رسنۍ چې دي ګڼ افغان ځوانان کاروونکي لري. دې تر څنګ په ادارو په آزاده برخه تا په تحصیلي ادارو کې زده کوونکي د خپلو ستونزو د حل تر څنګ یعنی هغوی ټولنیز فعالیتونه هم کوي چې د سمون لپاره یې. نو که چېرته همدغه هم یوازې هغه خپلو ذوقي مسایلو نه راوځي، اقلا د ټولنې د سمون په ځانګړي ډول په حکومت د داسې انتقادونو چې سمون او اصلاحات پکې راشي وکارول شي ډېره به اغېزمنه وي. نو همدغسې ډېر نور مسایل لکه څنګه چې ما وړاندې تاسو ته
د عراق په سرلی یادونه وکړه. دا مبارزه هلته د خواله رسنیو په ځانګړي ډول د فیسبوک نه پیل شوه. سمون یې راوست، ولس یې راویښ کړ او دوی ته یې دا هیله ورکړه چې تاسو حق لرئ چې سالم او غوره حکومتونه ولرئ او د ښې حکومتوالۍ تر چتر لاندې ژوند وکړئ. نو دا ډېره مهمه ده. مننه رحماني صاحب. د ټولنې په اصلاح او سمون کې او په ټوله کې د اصلاحاتو په راوستو کې او خبریال لیکوال څه ونډه لري؟ ډېره مننه. اصلا خبریال که د یوې رسمي ادارې یوې خبري ادارې غړی دی، همدغسې لیکوال که د هېواد یو وګړی دی، د دې تر څنګ د هغه مسلک او هغې برخې له امله چې دی لري یا د زده کړې پکې کړي، ټولنیز مسؤلیت نه پرته دی فردي مسؤلیت هم لري. ځکه څنګه چې د ټولنې هر وګړی فردي مسؤلیت لري، خو د لیکوال او د ژورنالیست مسؤلیت تر هغو ځکه بیا زیات دی چې دی د مسایلو نه تر نورو عادي خلکو زیاته خبرتیا لري. ځکه دی د ورځنیو پیښو د کانفرانسونو د غونډو یا د کوی چې د حکومت هغه د منځ نه یا څه چې پیښیږي د هغې نه تر نورو زر خبرېږي. نو په دې لحاظ باندې لیکوال تر ټولو زیاته مهمه ونډه لري، ځکه چې دی لیکوال دی د خبره تر نورو خلکو زر رسیږي نسبت عادي خلکو په پرتله. دی چې څه لیکي د ده خپل مخاطبین ورباندې باور کوي. نو که چیرته دی هغه خپل ټولنیز رول هم اصلاح کړي، اجرا کړي، لکه څرنګه چې په نورو برخو کې لري، یعنې د ښې حکومتوالۍ په برخه کې، د حکومت د اصلاح په برخه کې مقالې ولیکي، همدغسې کانفرانسونو یا غونډو ته یا خپلو مدني فعالیتونو ته ویناوې کوي، هر څه چې وړاندې کوي، په دې کې اقلا که هغه یوه کمه برخه دغه ته هم ورکړي، نو د ده اغېز به هم زیات وي او ده به هم خپل مسؤلیت ترسره کړی وي او حکومت به یې په ښه ډول متوجه کړی او زیر کړی وي. مننه رحماني صاحب. د اصلاحاتو په راوستو کې حکومت تر کومې کچې بریالی شوی او رسنیو په دې برخه کې خپل رول څنګه لوبولی دی؟ زه خو په دې برخه کې د رسنیو د رول څخه راضي یم تر ډیره. یعنی څه چې شوي دي یا په تیرو دیارلسو کلونو کې رسنۍ که څومره وې او څومره فعالیت یې کړی و، یعنی که څه هم د دوی خپلې ستونزې وې، مثلا رسنیو بېلابېلې ستونزې درلودې، خو ولې د یوې ټولنیزې اغېزمنې وسیلې په توګه دوی هغه خپل کار ښه ترسره کړی و. یا مثلا په ولایاتو کې که تاسو وګورئ، مثلا خبریال ده چې یو خبریال د ګواښ سره مخ کېږي یا ستونزې سره مخ کېږي، ټکول کېږي، دا معنی چې دی اصلا یو هدف لري، د یو سمون په هیله دی کار پیلوي او د هغې په مقابل کې د غبرګون رامنځته کېږي، یعنې هغه ستونزه شته وي. دوی تر ډېره پورې هغه خپل کار ښه ترسره کړی او تر څو کومه چې د دولت اصلاحاتو خبره ده چې تر کومه حده یې کار کړی دی. په تیر کې موږ داسې نه وو چې په یوه آرام چاپېریال کې ژوند وکړو، دلته جګړه هم روانه وه، ستونزې هم روانې وې، یا مثلا اقتصادي ستونزې مشکلات هم و. افغانستان اکثره ادارې تر ډېره د اقتصادي اړخه په بهرنیو مرستو باندې متقي وي. کله چې تر څوک اقتصادي خپلواکي ونه لري، هغه مالي منابع دی په بل چا باندې تکیه ولري، هغه ته افغانستان ځینې غوښتنې هم لري، یا که غوښتنې ونه لري ته د هغې په مقابل کې مستقل فعالیت نه شي کولی. کله چې مستقل فعالیت ونه کړي، نو یعنی بل چا غوښتنې پکې شاملوي، نو طبعا بیا ستونزې موجودې وي. په تېرو دیارلسو کلونو کې اداري فساد او ځینې نورې ستونزې موجودې وي. یعنی دا داسې یو څه و چې نړیوال هوډ یې هم درلود، یعنی بهرنیو هېوادونو هم د خپلو مرستو تر شا ځینې وخت ځینې غوښتنې درلودې که نه. نو دا ټول هغه څه و چې په دې برخه کې ولس ډېر راضي نه شو. یعنی زه خپله د یوه لیکوال په توګه یا د یوه ژورنالیست په توګه د ګڼو ستونزو سره مخ په دې وم چې یعنی اکثره کار او اکثره تولیدي مسایل کوو هغه په دغه برخه کې و. یعنی دا معنی چې دا ستونزه زیاته وه، یعنی ان په اداري فساد کې هم د حکومتوالۍ په برخه کې، خو ولې تر ډېره پورې که بیا هم هغه معارف او تحصیلاتو ته راوګرځو، یعنی څومره پوهنتونونه چې رامنځته شوي خصوصي سکتور کې یا همدغسې دولتي سکتور کې، خو دا بیا خپله زموږ ته لاسته راوړنې دي. دا اصلاحاتو ته اړتیا لري. یعنی د کیفیت له اړخه باید پام ورته وشي، خو د کمیت په برخه کې پرمختګونه ډېر ښه وو. مننه رحماني صاحب. د وروستۍ پوښتنې په توګه، تاسو د یو لیکوال او خبریال په توګه د افغانستان د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو خپلواک کمیسیون په تیرو یولسو کلونو کې چې څه کړنې ترسره کړي، تر ډېره ځینې اداري اصلاح کړي دي، دغه د اصلاحاتو یولس کلن بهیر ستاسو لاندې څنګه دی؟ البته که چیرته دا نه وای، یا مثلا د اصلاحاتو او د ستونزې نه وای، شاید اوس چې کوم مشکلات لرو، شاید دا دوه چنده او درې چنده و. یعنی تر ډېره پورې دا داسې یو څه دی چې د حکومت په داخل کې ترسره کېږي، داسې یوه پروسه ده چې حکومت دننه په وجود کې ترسره کېږي. ډېر بهر خلک په دې باندې نه خبرېږي کومه هڅه یې چې کړي، څومره اصلاحات یې کړي. یعنی مثلا ډېر کارونه چې ښه شوي، شاید همدغه برخه وي. یوه مهمه برخه خپله د مقرریو برخه ده. یعنی پخوا به کوم سیستم و، یا مثلا یو څوک به چا ور معرفي کړ چې پلانکی دې مقرر شي، یا به مثلا د ولایتي ادارې نه یا د بلې ادارې نه هماغه مقررېده. خو اوس مهمه خبره په ځانګړي ډول چې زما خوښېږي، د آزاد سیالۍ خبره ده. مثلا ته که تحصیلاتو ته ځې، مثلا بلې برخې ته ځې،
ته د ځینو سیالانو سره هلته مخې ته هلته فردي نه یې چې مثلا راشي چې کینې او پوښتنې درنه وشي، انټرویو درنه واخیستل شي، لاړ شي، بریالی شي. اوس مهمه خبره دا ده چې هلته خپله ځینو سیالانو سره مخې دغه د زمینی مسایده ول چې مثلا زه د خپلو سیالانو سره مخ شم، د هغوی سره کینم، بالاخره د وړتیا په اساس یو څوک لاړ شي، یوې دولتي ادارې ته مدیر، امیر یا مامور شي. زه فکر کوم دغه ډېره ښه لاسته راوړنه ده او دا یو ښه سیستم دی، خو بیا هم اصلاحات غواړي، تر دې هم باید قوي شي چې زه یعنی د کمیسیون دا ښه لاسته راوړنه بولم. ډېره مننه رحمانی صاحب چې زموږ بحث ته. ډېره مننه ستاسې نه هم، او د هغه ورځې په هیله چې موږ د ولس لپاره یو غوره حکومت او داسې حکومت والی ولرو چې هر څوک پکې خپل ځان احساس کړي، او هغه څوک چې په دې برخه کې نیوکې او انتقادونه لري دولت باید هغې ته د خپل خواخوږي په سترګه وګوري، هغه ومني او داسې وګڼي چې هغه په دې برخه کې د همکارۍ هیله لري او د سمون غوښتونکی دی. د اصلاحاتو خپرونې قدرمنو کتونکو، دا اوس موږ د دې اونۍ بس د خپرونې په دې برخه کې یوه لنډه تمثیلي ټوټه لرو چې په ګډه به یې وګورو. سرفراز خان، مرا که دفتر رساندی باز خانه خشنیم برو. مادر اجمل جان اموج است. یکان جای محترم نیتل کنی. هرچی نباشه مال بیت مال است. درست است. سرفراز، یکم تیزتر برو. درست است. بله مادر اجمل جان، گفتم که مصرفت نشه. سرفراز روان میکنم، امی که دفتر رسیدم بر زنگ میزنم. حال قطع میکنم، خداحافظ. مامور صاحب داد محمد خان، چی میکنی؟ صاحب، همین مقاله ما کپی میکنم. چند دفعه براتون گفته بودم که کارهای شخصی تو نده دفتر نکنی؟ نگفته بودم؟ صاحب، گفته بودم. نگفته بودم اتا که از وسایل دفتر در کارهای شخصی تو استفاده نکنی؟ گفته بودم صاحب. پس که گفته بودم، چرا مقاله شخصی ده؟ در ماشین فوتوکاپی دفتر فوتوکاپی میکنی؟ تو نمیفهمی که خراب میشه؟ مال دولت هست؟ صاحب، فقط یک مقاله است. یکی هست یا دوتا هست؟ یک ورقم نمیمانم کس ازش سوء استفاده کنه. فهمیدی؟ اگه بار دیگه دیدمت که از وسایل دفتر به نفع شخصیت استفاده میکنی، وزیر بفهمی که همراه قانونی برخورد میکنم. دیگه تکرار نمیشه صاحب. تکرار نمیشه؟ وسایل دفتر برای شیط مهم میشه که فقط از خانیش آورده باشه. اجمل باشیم، بسیار ساده است. اونا میفهمه که پیسه پیدا کردن چقدر سخت است. خیر باشه. اجمل باشی. سلام پدر جان. علیکم جان پدر، در قصهش نشو. چطور هستی جان پدر؟ خوب هستم پدر جان. امولوتای پنتون ما چطور کردی؟ تمام شب بچه این برای فوتوکوپی و پرند کردیم، تیار ماندیمش. امی که خانه آمدم امرای میارمش. پدر جان، چند کپی پرند کردی؟ یک کپی بچه. پدر
گفته بودم سه سه کپی پرینت کنین. باز این فیلم خفه میشه. شوخی کردم امراهید. گفتم بانک آزارت بتم نه. میفهمی؟ هشتشت کپی برات پرینت کردیم جان پدر. پدر جان هشتشت کپی؟ هشتشت کپی چرا پرینت کردید؟ تقسیمش کو بچه. برای دیگه هم سینفیاید بده. بانک قدر سرشون زیاد شوه. آخر تو بچه رئیس هستی جان پدر. پدر جان بسیار زیاد تشکر. باز آمد چه دید؟ تو چی میگی جان پدر؟ کاغذ از دفتر، برق از دفتر، پرنتر از دفتر، زامت شما مدیر صاحب اداری کشیده. زامت چی و کار چی جان پدر؟ او پدر جان، خیلی تو کسی یک چند چپتر دیگه هم براتون میدم که پرنت کنه. درست است بچه. راستی پدر جان، امروز موتر یکم وقت روان کنه. گوش که بچه، دریور خانه خالی در ارزون قیمت روان کردیم. گفتم میرم خیرخانه خاله مامایت. بعد از او حرکت میکنن میرم خانه خاله نسرینه. قرغه میرن. تو دیگه یک چاره کار رو تکو امروز بچه. درست است پدر. ما که دوز میشیم آتوی میبرایم. چی گفت است؟ چی آوردی؟ سای بنزای تان دکار است. پایم خواهد زیادت نمیره. از وسایل دفتر نباید سوء استفاده شد. بفرمایید در کارتون درسید. چشم. که باش که برای مادر از مرجان زن بزن. مدیران استفاده جو صلاحیت اخلاقی برای اصلاح دیگران ندارند. د اصلاحاتو خبرونه قدرمنو کتونکو مرکه او تمثیلی ټوټه مو په ګډه ولیده. هیله ده چې د پاموړ مو ګرځېدلی وي. قدرمنو کتونکو، دا وزموږ د دې اونۍ خپرونه. که د اصلاحاتو خپرونې په اړه څه نظر او وړاندیز لرئ، د تلویزیون په لیکو له لیکل شویو شمیرو سره اړیکې ونیسئ او خپل نظریات او وړاندیزونه له موږ سره شریک کړئ. تر بیا چې زه او زما همکاران ستاسو په درانه چوپړ کې حاضریږو، تاسو په لوی او بخونکي خدای سپارو. Thank you.